ماذا يقول لك؟ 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 ماذا يقول پیپ نہ ولو باسم ولی پیپ کی ول راغلی ایس ہائے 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 صبر وک ہا لگ را کا گزر شا زا ولتی و تو بس السلام علیکم امید لرم چټول یاران دوستان بخیر روغ جوړی خیر سره را پاسی دو سحر د وخت اجازه لګیا دی ترای کی مازان فرش کړی دی او اغا کور مطلب کار پہ سٹارٹ کرے کور جوڑے نظر تک کور خیم اعزاز والا ہم دے اعزاز والا دے اعزاز دی کور در تا خیم چے سو کمرے بک جوڑی کھڑی یو کمرہ دا لو گوری یو دا دا او بل دا گوری ہاں بل کمرہ دا یو دا یو کمرہ دا او بل چے کم یو دا دا پکی واش روم دی بل کمرہ دا دا واش روم دی پکی ڈبل او بل چے کم یو دے دا یو دا یو کمرہ دار سیدہ او بس غلط لگیا یہ کار کئی تتر زوی رہتا ہوئی جدا سی ویڈیو گانے جوڑے کا چھے کل کورس جوڑ شی نو بیا پی او ولاگ بل جوڑا اس زینہ کو وی تا ولاگ جوڑ کا خوئی نا چھے کل فل جوڑ شی نو بیا دان سر دا میٹیریل ٹول کی دا ویڈیوز چھے دا مونگا بیا یو بل تخایو دل مرگری ویڈیو گوری چینل نا سبسکرائب کئی او ویڈیو گوری ویڈیو لائک کئی نا او کمنٹ ہوم نا کئی دا جمعی ورز دا مبارکا او قربانی چھے کار سٹارٹ کی دا جمعی پورز بولا ترائی کے صفائی بکی چکم گند مند یو بکری مکری وکانی یو غیر اغا هر سبا سیاست کی ابا دے دا پارا بس غریب شوی دی مکمل موبایل بدل یو والم یو بدل والم یو داسی 101 بدل والم 105 بدل والم جدید وجی جدید وجی وبو کمی درتله اوس په ټیک شي ګوره ورته بس زیا بس ته کور هغه کا برابر کا ترای مرای کا وا زنا ورزم چرته ل قراکی چا حقو پس ګرځول ج قراکی وک نا ګور کور دراغلم اوس په ځان تیار کم سپټ ماسکټ په واچو او بس بیا به ان شاء الله تعالی زو بایک باندې چرته خوراک لا A few minutes later. A bike darusto cover خراب شه نو ما ورته دا واچولو ځکه چې اکثر کله اوبو کې انسان لاړ شي یا باراري نو رستو چې کم خلق راځي نو هغه ته ډېر زیات تکلیف وي نو ما ورته دا ورته چینج کړي د خیر سره روسې دو غریب خان شنوای ته کړای افاق بای را سره دی ریحان بای را سره دی او نن ستاره ډیر درانه ملمانه برازي افتتابه کوي دلته کې زمون هم انوایت شو دلته کې ان شاء الله اول به مونږ زو رستورانت ته خای چې رستورانت څنګه دی زی زی گی پکې څنګه دی او فیملی سره تاسو رات لشي نور چې کم یو دی لوکیشن به درته منشن کوم ان شاء الله چلو مرحبا جو کنه رضا ای اوس بره غنی خان اها بارام بارام بر حال دل تکي نو دا حال مو ګوري چې څومره خلک راځي فیملی د پاره زیات نشته مونږ ګوروس مونږ کی دی وګوره سلام علیکم ګوره د
بدا حرامي هو بيتا لكن دابا نسيت راه راوستي مزالي دابا نسيت راه راوستي دابا نسيت ما بانو راوستي اسي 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 بس چې کارونه مارونه ختم شي نو غي نه بعد هميشه انسان تخپل گیړه یادېږي چې کله گیړه ورته یادې شنو گیړه نه بعد خوراک پروتي لاندې گیړه لاندې نو غدا گیړه چې کوم خوراک پروتي هغه مونږ خرو تاسو ګوري چې نن مونږ سپیشل څه شي راغلي دی هغه تاسو دې کې چې کوم مونږ دل ریویو هم درکو وریتام د پکې چاول هم دی چټنی وغیرہ او کڑائی هم د پکې ګوري ښا قرآن ریسٹورنٹ غریب خان شنواری تک ککڑائی ماشاء اللہ بالکل رنا شاہ دیوال تک مخامک تھے ڈیر زیاد انشاءاللہ مونگا ڈیر زیاد صفت ہو رہے دلو دیو دا برانچ ہم اوپننگ دینن مونگ تا ڈیر زیاد مہمان نوازی ہوں کا تاسو ہم وزیٹ کئی کز مونگا نوم ورتا واخلی نو انشاءاللہ چی ڈیر زیاد ڈسکاونٹ اور ڈیر زیاد خستہ شے بتا اس تا تیار رہی انشاءاللہ جی 3 hours later آو ماشاءاللہ اجین صاحبان راغلا پورتا لاڑا ما کپڑے میں چینج کو چ کپڑے میں چینج کی واپس آیا روہ تم بیا بلال بھائی سارے کے ناس کو اس جو فیس تے پی سی کی اچ ور کوٹ شان خستا کھلے پروگرام دے مشاعرہ شان تے نو منگ ورزو بنتا بکپ شپم لگو مشاعرہ من گورو او بس بلاگ بہم او فرا کو ہم انجوائے کو بس مونږ رور رسیدو پی سی ته اوس په ودرنه ورجو چرته ور کوی لالا لالا بس مونږ ولته په داړې ودرې بس ته په ځګه سیټ راغیم په دې سیټ راو سلام علیکم بو فا سٹارٹ شوا او زو خو موڑے مخو زویب او حماد بوگی او کتیش ہے حالا دا سی سکرم دے لالا نو پخیر نا نا کیر ٹائپ ہاں بس د خیره سره مونږ واپس روان یو پی سی کې مونږ ایونت اٹینڈ کو دا ټایم او واپس زو نو ډیره جاته مزه وکا خاط خوشحال آباد ټوله سي د الله پامان